طالبي وفوق او نرسل الى اسبتالي الى تيكو. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه ستاسو د میډیا د ملګرو ډیر زیات شکریا ده کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت نه د دې اسپیټال کې چې کوم ډیولپمنټل پروسس شروع دی هغه باندې د ټولو میډیا د ملګرو زمونږ چې کوم سوشل ورکرز دي سمیع الله خان دله زمونږ مسلم خان دله محبوب خان دله ټول راغلي دي نو زه د دې ډېر زیات شکریا ده کوم چې یاره دوه د هسپتال په ډیولپمنټل پروسس کې یو ډېر ژور نظرم لري او یو دلچسپي ده د علاقې په ترقی کې دوه دا کوي په دې هسپتال کې چې د فیسیلیټیز او علاوه د ټولو نغټ اچیومنټ شوی دی نو هغه د دې هسپتال د سټیټس او د اپګریډیشن نغه دی مونږه د وزیر اعلی صاحب ډېر زیات شکریا ده کوم د دې دګي د پولیټیکل لیډرشپ شکریا ده کوم جنید اکبر خان د شکیل خان چیر په دې کې زموږ د ټیم چې کوم ټرین ټیم دی ډیولپمنټل پروسس باندې چې دا کیټګری هسپتال شو کیټګری جوړېدل د دې هسپتال چې کوم دی ادادي چیرې زمونږه مطلب د بیډ سترنث هم سیوا شو زمونږه اکوئپمنټس په هم راشي او زمونږه سرویس ډیلیوري چې کوم دی هغه به ډیره زیاته انهانس شي کیټګری هسپتال چې کوم دی زمونږه موجوده څنګه چې سمیع الله خان وې نو دا اسپیټال اوس کوالیفای کوي د ټیچینګ هاسپټل لپاره په دې کې لګ مهنت په نور کو او زما دا مشران څنګه ابجکټیو اوس دا دی یو خو سرویس ډیلیوري خلکو ته ډیره زیاته اسانه شو دلته زمونږه زوړ انفراستراکچر او د 40 سال نه زوړ انفراستراکچر زمونږه ایمرجنسي ډیپارټمنټ چې کم دی هغه د 40 کال زوړ یو ورکوټه بلډینګ او په موږ باندې نه صرف د خپل ضلع ملکنډه خلکو لوډو بلکې زنګ د تحصیلي دینځي مکمل طور باندې ډیپندنت دی زموږ په هسپتال باندې د سید باجوړ ډیسټریکټ د غرش موزه تحصیل د لوور سوات چې کوم ایریا دی بلدا چې اوس سوات ایکسپریس وی جوړ شو د دې چې سومره ار ټی ایز دی اکسیډنټونه دي نو دا ټول بونګه بوچ بارډن ډیزیز بارډن په موږ باندې دی نو د دې کې یو کوالټیټی او کوانټیټیټی او چینج راغی زموږ په سرویس ډیلیوري کې او ان شاء الله تعالی چې موږ ته اوس اکوئپمنټس په یو دوه یا درې میاشتې زیات نه زیات ولګي نو چې دغه پرنیچر او دغه راشي نو مونږه په ډیپندنسي چې کوم دی په ترشری کیر یونټ باندې ډېر کم شي په لارې چې کی ټی ایچ او ایچ ایم سی باندې بل تاسو په نوټس کې دا خبر را ولمه چې دا وزیر اعلی سه په خصوصي دلچسپي باندې او د پولیټیکل لیډرشپ یو دوه نوی پروجیکټ را روان دي او هغه دی یو برن او ټراوما سنټر چې هغه 20 بیډز دی او 30 بیډز کارډیالوجی یونټ چې پاغه کې با انجیوګرافي کیږي او انویزیو کارډیالوجی یا انټرونشنل کارډیالوجی چې کوم دی او مطلب هغه به هم اډ کیږي او هغه چې کوم دی د 1123 ملیون روپو پروجیکټ ته دا دوه پروجیکټ نو ان شاء الله تعالی چې دا غي پی سی 1 اپروول چې کوم دی پروینشل ګورنمنت ورکړې دی خو پاغه کې د سنټرل ګورنمنت 50% شیر دی پاغه باندې او زمونږه هوم ورک شروع دی نو ان شاء الله تعالی چې په دې علاقې په ترقی کې صحت چې کم دی د دې د اکونومیکل پروډکټیویټی سره یا د معاشي سرګرمور سره ډایرکټ تعلق ته کم کوم چې صحت مند دي نو هغه معیشت چې کم دی ترخی کولی شي نو په دې ضلع په سطح باندې چې کم زمونږ د خلکو د صحت په ډور سټپ باندې فیسیلیټیز پرووایډ کو نو دلته به اکونومیکل اکټیویټیزم شروع شي معاشي سرګرمۍ چې کم دی هغه به سټرنتن شي او د دې ضلع په ترقی کې به ان شاء الله تعالی چې د دې اسپیټال د ډیولپمنټ یا د میډیکل کالج را تک چې کوم دی از ا هول چې کوم دی دا ترقیاتی پروسس چې کوم دی دا به ایکسپیډیټ کی زه په دې دغه کې د ډیسټریکټ ایڈمنستریشن هم شکریا ادا کوم چې هغه زموږ سره په دې انټر سیکټورل کولیبریشن چې کوم دی مونږه انهس کړو او زموږ سره ډی سی ملکن چې کوم دی هغه مکمل تور باندې ایڈمنستریشن یا زموږ سره نور ډیپارټمنټ باز د علاقې چې کوم سیاسي قیادت ته هغه پوزیشن دی او هغه د ګورنمنت پارټی دی په دې قومي ادارې په ترقه کې ټول زما سره چې کوم دی ولړلی او زه دا غي ډیره زیاته شکریا دا کوم او دا کم چې ټیم ورک شوه دی نو دا یوازې ما نه دی کړی بلکې زما سره په خپل هسپتال چې څومره زما ډی میسان دي زما سره چې کوم دی څومره زمونږ هیومن ریسورس کاغذ زمونږ
یونس خان دلی دی صدر صاحب زما ولاړ دی رفیع الله صاحب زموږ سره زموږ ټول ټیم دا یو ټیم ورک شوی دی هر سړی ولاړ دی په دې ترقی دې عمل کې بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر سید الرحمن صاحب خو د دوی چې کم خدمات دي دی چې په هر دفتر کې پاتې شوی دی او په هر پوسټ باندې پاتې شوی دی دا تقریبا زموږ د بډخیلی خلکو ته ټول تخکاری دی خودی چې اوس موجوده وخت کې د بډخیلی د هسپتال په کومه طریقه باندې ډیولپ کوو نو زه د دې ډېر زیاته شکریا ادا کوم او د دې د کوششونه څنګه چې دوی په خپلو خبرو کې وایي چې په دوی سره په دې کوششونو کې د دې پیرامیډیکل سټاف د دوی سره ډاکټرز د دوی چې څوره ټیم دی خود دې هم لکه زه ډاکټر صاحب ته خیر اجي تحسین پېښ کوم چې دا مینجمنت یا د دې د سپرویژن په دیسي طریقه دوی دا ټیم ورک ډیولپ کو چې دې هسپتال له ډېر زیاته ترقی ورکړه او ډېر زیاته د خوشاله خبره دا ډاکټر صاحب څنګه چې وایي چې دا زموږ د هسپتال اوس دا یو ټیچینګ هاسپټل لپاره یا د میډیکل کالج لپاره دا کوالیفای کوي نو دا ډېر د خوشکسمتۍ خبره ده چې کفرس کا زمونږ ایم پی اے صاحب زمونږ ایم این اے صاحب یا د وخت د حکومت هغه ته کار ډېر زیات آسان کو لک کوشش غواړي او زمونږ د دې علاقې لپاره میډیکل کالج چې دینو هغه منځوري دي شي نو د ډاکټر صاحب کوششونه او د دوی چې د کم افورتس دي د تمون د قدر په نظر باندې ګورو او د الله تعالی دا دعا هم کو چې زمونږ د ټول قوم او زمونږ د ټول سوشل ورکرز په تعاون سره به ان شاء الله تعالی الله تعالی دوی له نورهم ترقی ورکړي بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په دې خبره کې خو شک نشتا چې زمونږ خپل تقریبا سلیر شکاله د کیریر تیر شو او ډاکټر صاحب یو داسې ډاینامیک شخصیت دی چې کا د دوی د لکه دا شفټینګ به شوی هم خو چې په کومه طریقه باندې مونږ د کیټګری هسپتال تر وړو دو نو دا ډیره د فخر خبره ده ډاکټر صاحب زمو سره خو پتن زمونه کوم پاتې شوی دی الحمدلله خدای پاک ورلا داسې صلاحیت ورکړې دی چې رضان سره ټیم ګرځول لکه چې دا ټول مونږ په شریکه شو مونږ به ډیر زیات ساتیو کو د ډاکټر صاحب په قیادت کې الحمدلله کزونګه ډاکټر کمیونټي دا ک نرسز دي ک پیرامیډیکس دي ک کلاس فور دي ځانو محفوظونګني او د قوم خدمت ته تیار هم دي مخکې هم زمو سره داسې حادثات راغلي دي چې یاره مونږ به انس کې ورزان حسابو خو د ډاکټر صاحب کم از کم په دې بد بنیم کال دور کې مونږ دا په فخر سره ویلی شو چې یاره دا سټاف د خلکو خدمت ته ولاړ دي په جذبې سره ولاړ دي او دا غواړي هم چې د قوم د علاقې د دې لپاره بل شرکر ډیر زیات خدمت وکړي